بالعالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، دا الله رب العزت په توفیق سره د مؤمن بنده خویونه بیانېدو او په هغه سلسله کې الحمدلله نن 52 بیان او ناسته ده د دې لپاره چې دا خویونه موږ ځان کې راولو او موږ کامیاب شو دنیا او آخرت کې. د دې نه مخکې چې موضوع باره کې خبره وکړم، کوم خوی باره کې چې به نن بحث کېږي، یو دا خبره یاده کړئ، ګوره د کامیابۍ لار که موږ دا غواړو چې مسلمانان عموما او پښتانه خصوصا کامیاب شي، نو هغه لار دا ده چې موږ د الله د دین مطابق ژوند تیر کړو. که ما ته ډېر خلک میسیج کوي، خصوصا د میاشت دوه وشو او چې کله دا په ناحقه خلک وجلی کېږي او یو ځای کې او بل ځای کې، او دا نږدې ورځو کې څو واقعات رالو چې پښتنو ته نصیحت او پښتانه به څنګه کامیاب شي او څنګه به الله دې جاکونه وساتي. چې کله ورته ته د دین خبره شروع کړي، دا نه دا نه موږ ته داسې نصیحت وکړي چې هغې سره موږ کامیاب شو، زموږ معاشره برابر شي. ورته وایي الله نه ته دا پرېږده که نه، اوس زه تاسو نه دا تپوس کوم، ما ته داسې لار وښایئ چې هغه د دین نه علاوه بله لار، او په هغې کې دې زموږ د وینو حفاظت وي، په هغې کې د امن او امان وي، په هغې کې دې زموږ د عزتونو هم خیال ساتلی شوی، زموږ پکې د مال هم خیال ساتلی شوی، زموږ پکې د دین هم خیال ساتلی شوی، زموږ د بوډا پکې هم خیال ساتلی شوی، زموږ پکې د کشر هم خیال ساتلی شوی، زموږ د ماشوم پکې هم خیال ساتلی شوی. ما ته یې وښایئ ځه بله کومه لار ده؟ لار شته؟ که موږ دا غواړو که نه چې د ظلم نه بچ شو، په یو بل ظلم ونه کړو، یو بل په ناحقه مړه نه کړو، د یو بل مالونه په ناروا طریقو سره ونه خورو، امن او امان راشي، یو بل سره ورورولي مضبوطه پاتې شي، فحاشۍ نه بچ شو، خور لور زمونږ په عزت کې پاتې شي، مور زمونږ په عزت کې پاتې شي، ځوانان زمونږ د نشو تماشو نه بچ شي، او داسې پسې زه یو بې شماره خبرې دي. دا ټولې مسلې چې حل کول غواړي، د هغې بنیادي لار هغه د الله دین ته واپس کېدل دي. ځکه چې څه هم ناروا کار کېږي، که هغه هر قسمه ناروا کار دی، د هغې وجه هغه دا چې دا څوک چې کوي یا څوک چې پکې واقع دی د دین نه لرې دی. نو زه پوه نه شوم په دې چې آخر دا کامیابي کوم ځای کې ده چې دا په دین کې دی. دین خو الحمدلله زمونږ د دنیا هم خیال ساتلی دی، زمونږ د دین هم خیال ساتلی. یعنې الله رب العزت ګوره مونږ ته داسې دین هم نه دی رالیږلی چې زمونږ دنیا ته پکې نقصان دی. لکه اوس یو بېدینه سړی د دین نه په دې تنګ دی چې دنیا ته پکې نقصان دی، نو موږ خو دا وایو چې الله داسې دین رالیږلی چې زمونږ دنیا ته پکې هم نقصان نشتی. زمونږ دنیا ته پکې څه نقصان دی؟ ته دین د بچو سره د محبت نه منع کړی، ښځې سره د محبت نه منع کړی، ته د جایز خواهشاتو د پوره کولو نه منع کړی، ته د رزق د ګټلو نه منع کړی، ته د کور د جوړولو نه منع کړی، ته د ښایسته جامې پیزار غم خادي نه منع کړی. دغه دنیا ده، ورسره دین کوه، هغه دین زموږ لګي. که موږ شمار کړو که نه، یو پیر ما یو درس کې شمار کړی وه چې تقریبي چې یو سړي 80 کاله عمر یا اویا، په دې 80 اویا کاله کې موږ 15 کاله دین دپاره نه دي ورکړي. 15 کاله خو چې چا ته نصیحت د دین شروع کړو، نه څه مطلب دی؟ ته به وایي چې د سهار نه شپې پورې د هر څه په دین قربان کړو. که غواړو موږ دا چې موږ کامیاب شو،
او امن او امان راشي او ورورولي زمونږ مضبوطه پاتې شي او د ګناهونو نه بچ شو او معاشره برابر شي هغې لار دقه دی چې د الله دین ته واپس شو د الله هغه دین ته دین چې کله ویلی شي د الله دین که نه هغې نه مراد قرآن او حدیث خود ساخته دین نه چې دا د پلاني فرقې والا دین دی او دا د پلاني تنظیم والا دین دی نه نه دین هغه چې کوم الله را لېږلی دی چې دې دین ته موږ واپس شو زموږ هره مسله حل کېږي هره مسله زموږ حل کېدی شي نو دا یو نصیحت په اوله کې چې ولې موږ د مؤمنانو دا خویونه بیانوو نه د مؤمنانو دا خویونه ولې بیانوو چې ځان کې راوړو څه به وشي چې کامیاب شو کامیابۍ لار دا ده اوس دا د مؤمنانو خویونه بیانېږي که نه په دې کې دا خوی نه راغلی چې مؤمن د بل سره ظلم نه کوي مؤمن په ناحقه وجل نه کوي مؤمن پردی حق نه خوري مؤمن فحاشي نه کوي مؤمن نشې نه کوي مؤمن دروغ نه وایي مؤمن تاجر د دوکو دړاکو نه ځان لرې ساتي مؤمن چې پلار وي نو هغه د بچو حق ادا کوي مؤمن چې خاون وي هغه د ښځې حق ادا کوي مؤمنه چې ښځې هغه د خاون حق ادا کوي اوس زموږ موضوع روانه دي چې مؤمن کله بچی نو هغه د مور پلار د حقوقو خیال ساتي ته نور د معاشرې برابرول او کامیابي څه ته وي ما ته دا پته نشته بیا نو که چاته څه بله څه کامیابي معلومه وي او بله یو لارې پیدا کړي هغه دې موږ ته بیان کړي چې او یو بله لار هم د کامیابۍ شته نو لار د کامیابۍ په دنیا او په آخرت کې په دنیا او په آخرت کې هغه د الله په دین باندې عمل کول ښه کیدی شي یو سړی ته یو لار پیدا کړي یو مختصر غونته کې د وقتي طور کامیابۍ لپاره هغه کامیابي به وقتي طوري هغه لار به څه وخته پورې وچلېږي په آخرت کې بیا د کامیابي نه میلاویږي هر چې لار د دین ده دته له کامیابي د دنیا هم درکوي کامیابي د آخرت تر هم درکوي او هر څه به دې په حفاظت کې پاتې شي د ټول نه اول دین بیا عقل عزت ښځه بچې معاشره ملک ځمکه هر څه برابر پاتې کېږي چې کله موږ صحیح دین ته واپس شو الله رب العزت دې موږ هغه دین ته واپس کړي کوم دین چې هغه رالیږلی دی او الله رب العزت چې موږ له په دې دین باندې عمل کولو توفیق راکړي او الله رب العزت چې موږ په دې دین باندې پوهه کړي چې پوهه شو نو بیا به صحیح عمل وکړو موږ په پوهه هم صحیح نه یو نو چې الله به موږ صحیح پوهه کړي ځکه چې بعضو حضراتو د دین یو نقشه هم که چېرته بیان کړې ده نو هغه غلطه بیان کړې ده د هغې د لاسه افراط و تفرید کې خلک واقع شوي دي یا خو د حد نه وړېدلي دي یا بلکل را کم شوي دي ځکه چې بیانونکي هغه دین هغه شان نه دی بیان کړی څنګه چې الله او د الله رسول صلی الله علیه وسلم بیان کړی دي نو دا خویونه چې موږ بیانوو د مؤمنانو دلته موږ ناست یو او په دې کې یو سړی ما ته وایي چې ته پښتنو ته نصیحت نو دا زه د څه لپاره بیانوم دلته څه نمبرې زیاتېږي که څه قیسه که نه بهر چې وځي دغه ځای کې څوک ولاړ دی د حکومت ته طرف نه چې څوک بیان وکړي هغه له 1000 روپۍ ورکړو او چې څوک ورته ناست هغه له 200 روپۍ ورکړو زه الحمدلله د 15-14 کالو نه لګیا یم ډېر یعنې زما کم عمر الحمدلله چې ما دا دعوت او خیرخواهي او نصیحت شروع کړی په دې کې یو سړی ما ته پښتنو ته نصیحت چې نصیحت به ښکري که څه وي که څه ښکري لکه بعض زموږ باره کوي که نه وایي چې ده تبلیغ کې وخت لګولی څومره مزه به یې کړی اوس ما ته دا پته چې تبلیغ څه ته وایي دا تبلیغ نه راځي چې کوم که نه بل څه شی دی تبلیغ نو چې تبلیغ کې وخت لګولی نو زمونږ دا بعضې خبرې مونږ وکړو سوچ ورته زمونږ نه وي چې دا زه څه او دا زه څه کوم او دا ما کومه خبره وکړه نو دا څومره خبرې چې کېږي که نه دا اول زما خپل ځان ته نصیحتونه دي بیا تاسو ته دي او الحمدلله ثم الحمدلله د ډېرو بېشماره خلکو اصلاح الله کړې ده هم په دې دین بیانولو سره اصلاح کېږي ګوره یو سړی دی هغه نشې تماشې کوي ظلم کوي زیاتې کوي که ته دا غواړې چې دا سړی د دې کارونو نه بچ شي که نه او د دې نه لاس راکاږي دې ته به ټوپک نشي اړولی ټوپک به څه حده پورې کېدی شي ویري هر وخت خو ته د سره ټوپک کېدی شي ټوپک په مقابله کې دې تا نه زورولی نشي کېدی
کیدی شي په خاندان او په نسب او په زور کې زوروري ته دې څنګه منع کوې کیدی شي ډېر مالدار وي په چا پې اوس نه رسي ته دې څنګه منع کوې کیدی شي د باډۍ نه ډېر زوروري ته یې نشي منع کولی څه ورسره کوې طریقه دا ده چې دی د الله په دین پوه که دی د هر څه پرېږدي چې دی پوه شي چې الله څه وایي ما ته زه خو د هغه بنده یم او زه چې د چا بنده یم هغه ما د دې کارونه منع کوي اصلاح د زړونو د کور د ملک د کلي د علاقې د قام او د نسب او د معاشرې هغه په دې سره راځي چې هغوی ته سوچه دین بیان کړی شي الله رب العزت زموږ ټولو اصلاح وکړي موږ دا مسله بیانوله که تاسو ته یاد وي تاجر مسلمان څنګه وي مسلمان تاجر مسلمان د خپلو بچو سره څنګه ژوند تېروي بیا موږ دا موضوع شروع کړې مسلمان د مور پلار سره څنګه ژوند تېروي او دې کې موږ څه نه څه خبرې کړې وې موږ باقي خبرې به روان درس ته پرېږدو دا خبره د اختر نه مخکې وه د اختر نه مخکې وه یو څو خبرې دې موضوع کې پاتې چې هغه پوره کړو به انشاءالله روانې جمعې شپې له بیا د مؤمن بل خوی بیانو د الله په توفیق سره خبره موږ دې باب کې ذکر کوله چې مؤمن ولې د مور پلار سره ښه کوي ولې یو سړی ژوند تېروي د مور پلار سره نو په ښایسته طریقې سره تېروي د هغې یو څو وجې ما ذکر کړې او ټوله غټه وجه چې د مور پلار سره ښه کول د بندګي د الله ده د عبادت کول دي او په دې باندې موږ ته حکم شوی د الله د طرف نه او په هغې باندې یو څو ایتونه ذکر کړي او موږ دا خبره هم ذکر کړو چې دا د انبیاو طریقه ده څومره نیکان خلک چې راغلي دي که نه د آدم علیه السلام نه ولو د قیامته پورې به راځي د ټولو نیکانو او دینداره خلکو له طریقه ده چې هغوی د مور پلار سره احسان کوي او ما دا خبره هم ذکر کړې په دې تاسو ته به یاد وي که نه چې دا موضوع یوازې د دې لپاره نه دی چې موږ یې ماشوم ته بیان کړو د ماشوم نه زیات ضرورت موږ ته دی چې موږ یې واورو ماشوم خو ډېر ښه دی کوم ماشوم د مور پلار سره ظلم کړی ماشوم چې د ظلم کړی مور پلار سره ماشوم که چغې چغاره ووایي ورانې وکړه خو ماشوم د رانیوی کېږي نه پاتې ظلم څوک کوي ظلم بالغ کوي په مور پلار باندې ګزار هغه بالغ کوي د مور پلار حق نه ادا کول د دې تپوس د مشر نه کېږي ماشوم نه خو تپوس نه کېږي نو دې موضوع ته زموږ ډېر ضرورت دی چې موږ یې واورو موږ پې ځان پوه کړو چې د مور پلار سره یو مسلمان او دیندار او تقوادار سړی څنګه ژوند تېروي نو د انبیاو دا طریقه ده د نوح علیه السلام تذکره الله سورت نوح کې کړې ده اب د مور پلار دپاره دعاګانې غوښتې رب اغفر لي ولوالدي د مور پلار سره احسان دی دې باره کې خبره شي ابراهیم علیه السلام خپل پلار له دعوت ورکړی د بوتانو د بندګۍ نه منع کوو په ښایسته طریقې سره په نرمۍ سره او دا یې ورته ویلي یا ابت انی اخاف ان یمسک عذاب من الرحمن ای پلار زه یېرېږم داسې نه چې د رحمان د طرف نه به ته عذاب رانی شي دا د مور پلار سره احسان دی چې ته هغوی ته هغه لار وښیې چې هغه لار جنت ته رسي او د هغه لارې نه منع کړې کومه لار چې جهنم ته رسي اسماعیل علیه السلام تاسو ته قصه یاده ده چې پلار د هغه ابراهیم علیه السلام چې کله خوب ولیدو چې زه د خپل بچي حلالوم سهار له بچي ته وی انی ارى فی المنام انی اذبحک زویه وی زه تا په خوب کې اینم چې زه دې حلالومه فانظر ماذا ترى نو ستا څه رایې ده ته به کوم سوچ وکړه هغه ورته ووایي دا د دیندار او د مؤمن بچي طریقه ده وی یا ابت افعل ما تؤمر ستجدني ان شاء الله من الصابرین ای پلاره وکړه هغه څه چې د څه تا ته امر کېږي او ما به ومومې د صبر کوونکو نه مقصدي خبره دا ده چې د مور پلار سره ښه کول دا طریقه د چا ده د انبیاو د نیکانو خلکو او په دې الله وصیت کړی که یو سړی موږ ته دا وایي چې د مور پلار سره ښه کول ولې لازم دي زه درته یو څو وجې مې ذکر کړي یو څو ته نن ذکر کړو یو وجه دا ده د مور پلار سره ښه کول په هغه اعمالو کې دي چې د الله رب العزت ډېر خوښ دي او دې باب کې یو حدیث دی په صحیح بخاري صحیح مسلم کې عبدالله بن مسعود رضی الله عنه وی ما د رسول صلی الله علیه وسلم نه په خپله تپوس کړی و ای العمل احب الى الله د الله رب العزت
په اعمالو کې کم یو عمل ډېر خوښ دی؟ دا ما په خپله تپوس کړی وي، ما ته وایي چې الصلاة علی وقتها، مونځ په خپل ټیم کول دا بهترین عمل دی د الله رب العزت خوښ دی. وی ما ورته وایي چې ثم ای، په دې پسې بیا کوم یو عمل د الله ډېر خوښ دی؟ وی راته وایي چې بر الوالدین، د مور پلار سره ښه کول. د مور پلار سره ښه کول هغه عبادت دی چې د الله رب العزت ډېر زیات خوښ دی. وی بیا مې ورته وایي چې ثم ای، د دې نه بعد بیا کوم یو؟ وی راته ویل الجهاد فی سبیل الله، د الله په لار کې جهاد. ګوره د الله په لار کې جهاد څومره غټ عبادت دی، هغه د مور پلار سره د ښو کولو نه وروسته ذکر کړی دی. موږ د مور پلار سره ښه په دې کوو ځکه چې د ټولو نه زیات حقدار زموږ د ښو هغه څوک دي؟ هغه د مور پلار دي، که نه ښځه، که نه بچي؟ نه. دلیل پې ته ښیم. الحمدلله په صحیح بخاري صحیح مسلم کې حدیث دی، ابو هریره رضی الله عنه وی جاء رجل الى رسول الله صلی الله علیه وسلم، یو کس راغی د رسول صلی الله علیه وسلم خوا او تپوس یې وکړو ډېر ناشنا وي، من احق الناس بحسن صحابتي، د الله رسوله څوک ډېر حقدار دی چې زه ورسره ښه وکړم؟ د دې څوک ډېر حقدار دی؟ وی راته وایي چې امک، ستا مور. بیا ورته کس وی ثم من، بیا وی امک، ستا مور. وی بیا وی ستا مور. وی ثم من څلورم پیر کې هغه ورته ابوک، ستا پلار. دا هغه خلک دي چې ډېر حقدار دي چې موږ ورسره ښه وکړو. د دین هم ډېر حقدار دي، د ښځې نه هم ډېر حقدار دي، د بچو نه هم ډېر حقدار دي. او زه دا نه وایم چې یو طرف ته موږ په حق کې کوتاهي وکړو. زمونږ د پښتنو غټه مسله هغه دا ده چې موږ وسطیت ته ډېره توجه نه ورکوو، درمیانه روي چې ورته وایي. موږ یا بره یا بالکل کته. لکه نصیحت ته ورته وکړو چې د مور پلار حق ته دا ډېر حقدار دي د ښو کولو، نو چې عمل پې شروع کړي چې دومره پکې مخکې لاړ شي چې هغه نور خواوشا کې چې کوم خلک دي د هغوی حقوق ضایع کړي، ښځه، بچي، رونه، خویندې، دا ټول ختم کړي. او که عمل پې نه کوي او ته ورته داسې ووایي چې یاره د دې ښځې هم حق دی، نو هغه بیا ښځې ته دومره توجه ورکړي چې مور پلار او هر څه دا تېر کړي. نه، ته به درمیانه روي کوې. او درمیانه روي څه ته وایي؟ منځنۍ لار چې د هر چا حق حقدار ته واپس کوه، او د چا چې کوم حق دی هغه ادا کوه. او په دې خواوشا خلکو کې په تا باندې د ټولو نه زیات حق هغه د مور پلار دی. د دې حدیث نه واضح شو که نه؟ د دې نه واضح ده. که څوک راته ووایي چې ولې د مور پلار سره ښه کوئ، ولې دینداره سړی د مور پلار بېادبي نه کوي، د مور پلار نافرمانۍ نه ډېر یېرېږي، نو جواب یې دا دی اسلام زموږ د دین د مور پلار نافرماني کول په غټو ګناهونو کې غټه ګناه شمار کړې ده. لکه یو خو غټه ګناه وي او په غټو کې غټه ګناه هغې یو څو دي، یو پکې د مور پلار نافرماني کول. عبدالله بن عمر رضی الله عنهما روایت ته امام بخاري راوړی، رسول صلی الله علیه وسلم ویل الکبائر غټ ګناهونه دا دي، الاشراک بالله، د الله سره شرک کول، وعقوق الوالدین، د مور پلار نافرماني کول، وقتل النفس، او په ناحق یو نفس وجل، والیمین الغموس، او په دروغ قسمونه خوړل. لیکن ګوره مقصد زموږ دلته څه دی؟ مور پلار نافرماني کول دا په غټو ګناهونو کې غټه ګناه ده. ها، یو خبره ورسره دا یاده کوي چې د مور پلار هغه خبره به نه مني چې هغه د الله د شریعت سره ټکراو کړي. لکه چې کله مور پلار هم سړي ته د داسې خبره وایي چې هغه د شریعت سي خلاف وي، لکه سړي ته وایي ته د خپله ښځه طلاق کړه، ولې؟ چې زما دا زړه یخ شي. او ته راولګېږي چې یاره بس ابۍ ویلي دي چې د ابۍ دا زړه الله یخ کړي. نه، د ابۍ زړه به ته په دې نه یخې چې ته د یو انسان سره ظلم کې، یا پلار راته داسې ویلي دي. لکه ما نه کسان تپوس کوي که نه، وایي پلار راباندې پابندي لګولې ده چې ته به د خپلو خپلوانو سره هغه ورته ښولي، په ګوته کړي ورته چې د دوی په درشل به خپله یږدي. دا مونږ کې شته که نشته؟ که زمانه پیدا یې نو په دغه طرف به خپله یږدي.
د هغوی جنازې له به نه ځي، د هغوی تپوس به نه کوې، د هغوی سره به مرسته نه کوې. په دې سیټینګ کې د پلار خبره منې؟ ولې به نه منې؟ بارک الله فیک. ځکه چې دې ځای کې د پلار په منلو کې د خالق نافرماني ده. هلته الله تا ته وایي چې نه، تعلقات مه خرابوه، ورورولي به نه کمزوري کې. اگر که یو کس زیاتې نیم وکړي څه خبره نه ده، خو د هغې د لاسه دومره سختي. ما چې هغه ولکې تاسو ته ووایي که نه چې اصلاح د دین نه علاوه بل په څه کېږي، دا څومره ښایسته دین دی. یعنې زمونږ معاشره کې دا دي چې یو سړي د سره زیاتې وکړو، اگر که هغه ستا ورور دی، تره دی، ماما دی، ته به دوچنده کې، بیا به درته خلک نروم وایي، بیا به درته خلک تکړم وایي. شریعت تا ته وایي چې نه، خیر دی، رور دی، تره دی، ماما دی، دوست دی، یار دی، کلیوال دی، خور ده، ترور ده، خیر دی، ګزاره وکړه. ځه څه مو خیال دی؟ اصلاح په دې اولنۍ خبرې سره راځي که په دویمې سره؟ دویمې سره. څومره ښایسته به هغه کلی، څومره ښایسته به هغه معاشرې، څومره ښایسته به هغه ملک چې هغې کې دا خبره تطبیق شي چې نه، خیر دا زمونږ ورور دی، زه خیر دی، دا زمونږ تره دی، دا ماما دی، دا کاکا دی، دا کلیوال دی، دا سپینګیری دی، دا عالم دی، زه خیر دی، دا جاهل دی. چې کله د دې خبرو لحاظ وساتلی شو د ټولو، معاشره به څومره مزېداره شي. الله دې موږ له د عمل کولو توفیق راکړي. نو د مور پلار نافرماني د دې نه به ځان ساتي، الا دا چې مور پلار درته داسې څه ووایي چې هغې کې د دین خلاف راشي. ګوره حدیث کې راځي چې لا طاعة لمخلوق في معصیة الخالق، د مخلوق اطاعت به نه کېږي د خالق په نافرمانۍ کې. د مخلوق اطاعت به نه کېږي د خالق په نافرمانۍ کې. اوس هغه مخلوق کې د مور پلار راځي که نه راځي؟ مور پلار، ښځه، بچي، ملګري، باچایان، کشران، مشران، قاضیان، علما، ټول پکې دننه راځي. چې هر څوک تا ته داسې خبر وکړي چې هغې کې د الله نافرماني، هغې به عمل نه کوي. الله رب العزت دې موږ د هغه د نافرمانۍ نه وساتي. ګوره زه د دې کې یو فایده ذکر کړم. سورت بني اسرائیل کې الله رب العزت یو څو ایتونه په دې مسله کې رالیږلي چې د مور پلار سره ښه کوه. هغه ایتونو په اخره کې الله ربکم اعلم بما فی نفوسکم، الله په هغه څه پوه دی چې ستاسو په نفسونو کې دننه دي. سوال دا دی چې الله موږ ته وایي د مور پلار سره ښه کوه، بیا منځ کې وایي زه ستاسو په زړونو پوهه یم. ولې؟ جواب دا دی، ګوره د مور پلار سره چې څوک ښه کوي که نه، هغه دوه قسمه وي. یو هغه چې د مور پلار سره دا ښه کول عبادت ګڼي. مور پلار سره ښه کول عبادت ګڼي. اوس دی عبادت ګڼي او که نه ګڼي په دې څوک پوه دی؟ الله پوه دی، موږ ته خو پته نشته. یو سړی د مور پلار سره ښه کوي په دې چې مجبوره دي، یعنې کور کې اوسېږي، میراث ته ناست دی، خلک به څه وایي. لاړ کله سړی د کور نه وځي، پلار ورته وایي دا وکړه، مور ورته وایي دا وکړه، یا ټلیفون ورته وکړي ماله دا پکار صحیح ده، او دی وله هغه وکړي او زړه کې په دې خوشحاله نه وي. دا د عبادت وګڼو، دا دې خوشحاله و دا کار یې وکړو. ګوره کار ګوره دواړو وکړو، د تاسو ته نصیحت کوم، خپل عمل برباد نه کوي. چېرته ګوره د معمولي خبرې د لاسه یو ښه عمل د سړي برباد شي. دوه کسان دي، دواړو یو شان کار وکړو، دم دغه کار وکړو، دم دا کار وکړو، خو ده چې دا کار کوو دی خوشحاله او ده د الله بندګي ګڼله، هغه بل هم دا کار وکړو خو زړه کې خفه دی. لکه زه بېله مثال درکړم، پلار ته د ټلیفون وکړو چې ما له 1000 روپۍ راولي، در وبهېږم، او بیا بینک ته ورغلی او ولېږئ ده ته 1000 روپۍ، 1000 روپۍ خو تاسې هم ولېږلي، خو تا عبادت ونه ګڼو. الله ته پته و چې ستا زړه کې څه دي. هغه بل ورته پلار و 1000 روپۍ راولېږه، هغه په قربان ورسره یو 500 یو سره زیاتې کړې، بیا ټلیفون وکړو که دا کمې نورې در ولېږه. ګوره
هغه پیسې دم ولېږلې او دم ولېږلې والله اعلم بما فی نفوسکم الله وایي په زړونو ستاسو کې څه دي دا ماته پته ده چې ښه کې که نه کله مور پلار سره نو پرون تندي کوه پرون تندي بله دا درته ووایم بس خلک دا محسوسوي چې یعنې زه یو قسمه غر مې په شا کړی د وحود غر او ډېره غټه توره مې ووهله چې د مور پلار سره دا منډه وه کله چې د خپل عمل ته په دې نظر وکړو د مور پلار سره چې ته ښه کوې که نه بیا به یې نه کوې ولې بیا به یې نه کوې عمل درته غټ ښکاره شو چې ما ډېر څه کړي دي نو چې ډېر څه مې کړي دي ته کمزوری شو په عمل کې کله چې د مور پلار مسله راشي که نه سوچ دې ته کوو چې دا ته چې کوم څه کوې دا د هغوی د احساناتو په مقابله کې قطره هم نه ده دې سره به په تا کې جذبه راځي چې ته د مور پلار سره څه وکړې د مور پلار سره ښه وکړې خپل اعمال لږ ګڼه او دا حقیقت دی دا نه چې زه تاسو ته یم چې په زور یې لږ ګڼئ زه ګوره تاسو ته دا نه وایم چې د مور پلار سره چې کوم ښه کوئ دا په زور لږ ګڼئ نه دا حقیقت دی هغه لږ دی دا حقیقت دی یعنې یو کس ما ته دا وایي چې ستا دا خبره حقیقت نه دی دا زه چې څه کوم دا ډېر زیات دي د هغې نه څه چې مور پلار ما سره کړي دي څوک دي وایي ما ته دا هغه مور پلار چې د بچي د سره خیال نه ساتي او نه یې سبقونه ویلي دي او نه یې ورله تربیت ورکړی والله که د دوی حق څوک ادا کړي دا چې تربیت یې ورله نه دی کړی دا چې سبقونه یې پرې نه دي ویلي دا چې هېڅ ډېر نعمتونه یې ورله نه دي ورکړي څه نعمتونو کوشش یې ورله نه دی کړی د دې مور پلار حق نه ادا کېږي نو د نورو به څنګه حق ادا کړي ځکه د مور پلار سره چې څه کوې نو هغه څه ګڼه هغه عبادت ګڼه او لږې ګڼه او دا درته ووایم د مور پلار سره ښه کول د مصیبتونو نه د وتو لار ده ډېر خلک ما پسې راځي تپوسونه ټلیفونونه راشي دلته په مصیبت کې نښته یم په غم کې یمه کار نشتي د مزدورۍ مزه نشتي پیسو کې برکت نشتي بچي دي سي عمل دي سي کپیل دي سي کار دي سي مصیبت دی غم دی د دې نه د وتو یو لار ده چې ته مور پلار سره ښه کړې دلیل پې ته ښیم صحیحینو کې حدیث دی صحیح بخاري صحیح مسلم کې هغه درې کسانو قصه ته یاده الله اکبر هغه درې کسان چې په سفر روان وو باران شو او هغوی غار ته ورننوتو د بر نه یو کاڼی راولیدو او د غار دا خولې هغه یې بنده کړه اخر کې درې دوی کوشش وکړو خو کاڼی کله خوځېدو خو سم ګټو نو بیا دوی دا مشوره وکړه چې هر یو به خپل یو نیک عمل الله ته وسیله کړو چې الله ما دا عمل ستا دپاره کړی د دې د لاسه موږ نه دا سخته لرې هغه عمل وسیله کو چې زما د تره لور وه ډېره ښایسته وه او ما هغې له د زنا دعوت ورکړی خو هغې نه منله بیا د هغې ورځ پیسو ته ضرورت راغی دا زه حاصل ذکر کوم پیسو ته ضرورت راغی ما نه پیسې وغوښتې وی ما ورته دا به هله در کوم چې کله ته ما پرېږدي چې زه خپل حاجت پوره کړم وی هغې وي چې صحیح ده مجبوره شو چې کله دا ځوانه لک بلکل د هغې د څلورو اندامونو منځ کې کېناستو نو هغې ورته ناشنا خبره وکړه وي اتق الله د الله نه نه یېرېږي یا الله وي د دغه ځای نه راپاڅېدل هم ستا د یېرېدل هسې دغه ځای نه راپاڅېدل ډېر ګران دي ځکه زه کسانو ته یم زه یم په موبایل کې د تصویر داسې اوچتول ګران دي دا هم غټ ایمان غواړي چې ته یې داسې کې ونه ګورې ورته نو چې ځوان هلک د جنۍ سره جدا شي او جنۍ محتاجی څه ورته ویلی نه شي او د دغه ځای نه دی راپاڅي د الله د یېرې نه دا لوی ایمان غواړي نو چېرته سوچ مه کوئ د داسې امتحاناتو بلکې سوال کوئ یا الله د داسې امتحان نه م ساته الله دې موږ ټول باندې پردې راواچوي الله دې موږ د داسې امتحانونو نه بچ کړي نو هغه کاڼی لږ وخوځېدو هغه بل کس دا ویلي و یو ما سره یو کس کار کړی مزدوري کړې وه بیا څه خبرې ترلې هغه خپله مزدوري پرېښودله وینه هغه ورله ده وساتله
او کاروبار ولا پکې روان کو تر دې چې داسې یو علاقه پوره هغه به د غواګانو د څاروونو ډکه وه دا ټول ایمان ګوره داسې څه وخت بعد دغه سړي چې ته ضرورت راغلی دی کله نه کله سړی داسې ګرمه کې لکه خبر وکړي خو بیا وروسته وایي یاره د ځکه مو ښه ویلو راغلی دی چې یاره زما هغه پیسې هغه مزدوري نو هغه ورته دغه ټول ستا دي ته یې ګپ مه لګوه تا مسخري شروع کړه او زما پیسې راکړې ګپ نه لګوم دا حقه پیسې وایي یا الله ستا د یېرې نه ما دا کار کړی و نو دې سختې نه موږ لرې کړي نو هغه کاڼی لږ وخوځېدو د یو پکې دا وویل دې دپاره ما دا حدیث ووی اللهم انه کان لي ابوان شیخان کبیران دا ستاسو ټولو دپاره ډېر اهم دی خصوصا مسافرو دپاره هر قسمه مصیبت نه د وتو لار ده مونږ خو عادت یو د هغه وظیفو سره هغه ملک کې چې راله موریان راکړي اکثر هغه بې دلیله مونږ عادت یو د تعویذونو سره مونږ عادت یو د 1 لاک پیرې ده ووایه او 2 لاکه پیرې ده ووایه او ورسره به چې دی 600 رکاته مونځ وکړي او دا ټول بې دلیله اعمال دي خو چې کله داسې نسخه چاته وښیې دا ما یو کس ته ویلې وه ما بس یو کس راکړه ما ته ویې ډېرې زیاتې مسلې دي راته نو زه چې ذهن کې مې کم څه داسې راشي قرآن حدیث کې به یې شي زه ورته بیان کړم دا وظیفه ما ته یې وظیفه راته وښه ما ورته ویل مور پلار سره ښه کوه داسې یو منټ یې ما ته کتو چې زه د وظیفې خبره کوم او دی څه وایي مور پلار سره ښه کوه ما یې که څه مزه یې در نه کړه نه نه هسې لکه دا وظیفه نو ما ته وظیفه څه ته وایې یو عمل یادوي چې الله پرې ستا دا سخته لرې کړي که یا ما دا داسې عمل دی چې الله پرې تا دې سختې نه وباسي بیا مو ته دا حدیث ذکر کړو هم داسې ډېره مزه یې وله ورنه کړه لاړو خو داسې ځکه چې زمونږ له دا مزه راکړي دا اوس ما درته ویلی وی که نه چې 15,000 پیرې به سبحان الله وی او 1 لاک پیرې به ورسره لا حول ولا قوة الا بالله وی او ورسره به 200 رکاته مونځ کړي بې دلیله بیا به دی خوشحاله د دریم دا وویل یا الله زما مور پلار دي ورته زما مور پلار دي خو دا مور پلار څنګه دي شیخان کبیران عمر یې زیات دی او ډېر بوډاګان دي او ما تېر شوي درس کې خبره کړې چې ډېر بوډاګان شي هغوی ضرورت ډېر شي او زه به د هغه وخته پورې چې کله به ما څاروي ولشل څاروي به مې ودرول نو د هغه وخته پورې به ما پی نس کړل نه به چوس کول نه په ښځه تر څو چې مور پلار مې هېڅ دا وي زما طریقه وه فنأى بي طلب الشجر یوما نو یو ورځ د ونو پسې ګرځېدمه لرګو پسې ډېر لرې لاړم ځنګل کې ناوخته شو چې رالم نو هغه دواړه اوده شوي بس ما څاروی ودرو پی مې ولشل چې رالم هغه دواړه اوده پراته دي اراده مې وکړه چې راپای شوم بیا مې چې خوب یې خرابېږي خوب ورله څنګه خرابېږي نو ولاړ وی یا الله تر دې چې سهار شو نو چې څنګه راپاڅېدو نو ما ول هغه پی ورکړو اللهم ان كنت فعلت ذلك ابتغاء وجهك یا الله دا کار ما ستا د رضا د لټولو دپاره کړی ففرج عنا ما نحن فيه من هذه الصخره یا الله د دې کاڼي د لاسې چې به موږ کوم مصیبت راغلی دی نه موږ بس رب العالمین هغه کاڼی لرې کړو ورکړی تو خبره مې دې پورې کوله چې د مور پلار سره ښه کول مصیبتونو نه د وتو لار ده موږ کله کله نظر داسې واچوو که نه چې اخر څه چل دی چې زما دا کاروبار نه چلېږي اخر څه چل دی چې زما په مزدورۍ کې مزه نشته نو موږ داسې ډېر مختصر نظر واچو نو بیا ځان راته سم دغه ښکاري دا ابوبکر صدیق یا عمر بن خطاب چې موږ کې خو څه کمی نشته چې اخر به څه نو ځکه پښتانه داسې ووایي او دا جمله غلطه ده چې اخر به ما څه ګناه کړي چې الله زه رانیولی یم زه تاته دا وایم اخر به موږ څه بندګي کړي دا څه خبره ده یو سړی اخر به ما څه ګناه کړي لکه ده چې د سره څه ګناه کړې نه ده خو چېرته یوتې شوی دی وایي که الله رانیولی دی کیدای شي دې جملې ته ګوره ستاسو د اوسه پورې سوچ نه
دې ته چې سوچ وکړي د دې مطلب دا دی چې زه خو ګناهونه نه کوم، زه ګناهونه نه کوم، خو چې دا به کله زما نه ګناه شوي چې الله زه رانیولی نو چې هغه ته وګورې نو سحر نه ماښامه پورې به دی په ګناهونو کې ډوبي، خو چې سخته راشي یاره ګوره موږ به کبه ګناه کړي، هلو تپوس دی که ورې ته د ګناهونو پاک یې چې ته دا وایې چې ما به کومه ګناه کړي. ته دا سوچ وکړه، دې ټیم کې سوچ دا دی چې یاره ګناهونه مې ډېر شوي دي، نافرمانیانې ډېرې شوي، نو ځکه خبره مې دې پورې کولی چې موږ دا نظر ډېر مختصر اچوو، که موږ پکې لږ لرې تللی او دې ځي ته پکې راتلی چې د مور پلار سره زما معاملات څنګه دي. دغه پېژنې که نه پته نشته تاسو به دا قصه اورېدلې که نه وئ، ما یو پیر بیان کړی مو صحابي دی حارثه ابن النعمان رضی الله عنه، ډېر عجیبه روایت دی حارثه ابن النعمان. دا حدیث امام حاکم راوړی دی. ګوره عائشه رضی الله عنها وی رسول صلی الله علیه وسلم یو پیر زه جنت ته ننوتم، یو پیر زه جنت ته ننوتم فسمعت فيها قراءه، نو ما په جنت کې قرت واورېدو، چې رسول قرت کوي تلاوت کوي. وی ما چې من هذا، وی راته وویلی شو چې حارثه ابن النعمان، دا حارثه ابن النعمان رضی الله عنه. رسول صلی الله علیه وسلم بیا څو پیري دا خبره وکړه کذلکم البر کذلکم البر، د مور پلار سره ښه کول دغه ځي ته سړی رسوي، د مور پلار سره ښه کول دغه ځي ته سړی رسوي. دا حارثه مشهور په دې د مور پلار سره به ډېر ښه کول. جنت ته رسول صلی الله علیه وسلم ننوتو د هغه تلاوت یې وکړو، غواړئ چې جنت ته ننوځئ د مور پلار سره به ښه کوو. او هغه خیریې به تاسو ته یاد دي، حدیث امام مسلم راوړی چې رسول صلی الله علیه وسلم دا ووی رغم انف ثم رغم انف ثم رغم انف، پوزه دې ککړی شي معنی هلاک تی شي هلاک تی شي هلاک تی شي. درې پیرې صحابه کرام وی من یا رسول الله، اخر څوک؟ درې پیرې تاسو دا خبره وکړه، وی من ادرک ابویه عند الکبر احدهما او کلیهما فلم يدخل الجنه، چې یو سړی دواړه مور پلار په بوډاوالي کې رالاندې کړي یا یو پکې رالاندې کړي او دی بیا هم جنت ته لاړ نه شي، دا سړی دې هلاک شي. نو د مور پلار سره ښه موږ په دې کوو، دی وجې دي. او یو عالم تېر شوی دی امام ابو اللیث السمرقندي رحمه الله، هغه ډېره ناشنا خبره ذکر کړې ده، ډېره جوهره خبره. هغه وایي که چېرته الله او د الله رسول موږ نه یې منع کړی که نه د مور پلار سره د بدو کولو، لکه نه قرآن کې دا بحث وی نه په حدیثونو کې، نو وی دا خبره خو په عقل سره معلومیږي. پوه نه شوئ تاسو کې څه مطلب شو؟ عقل چې صحیح عقلي او صحیح فطرتي بغیر د دې نه چې ته د الله خبره واوري، بغیر د دې نه چې ته د پیغمبر خبره واوري، ته د علماو نصیحتونه واوري، عقل فطرت ضمیر انسان ته دا وایي چې د چا نه چې ته پیدا یې هغه سره به ښه کړې د هغه سره به بد نه کړې. ځناور هم نه لیدلي، ځناور ته هم پته چې دا زما مور ده، او هغه مور ته هم پته چې دا زما بچی دی، که ته پې ګزار کې ته پې حمله کې په تا حمله کوي. نو څنګه یو مسلمان چې د عقل خاوند دی او بیا دیني پکې هم اورېدلی دی، دی څنګه به د مور پلار نافرماني کوي؟ زه په دې اخره کې د سلفو د دین د مشرانو یو څو ویناګانې یا یو څو د هغوی کارونه د خپل مور پلار په اړه هغه ته ذکر کوم چې تاسو پوه شئ چې هغوی به د مور پلار څنګه خیال ساتو. یو خو ما دا خبره ته ذکر کړه، یو امام تیر شوی دی محمد ابن سیرین رحمه الله، کله کله موږ درس کې تذکره وکړو. دا محمد ابن سیرین رحمه الله ناشنا عالم و امام، د ده مبارک کې راځي چې کله به مور له کپړه اغسته، پلار یې مړو مور یې ژوندی و، نو ډېره پسته کپړه به یې اغسته، دې خط وګوره د مور سره ګرځېدو بازار کې، یو ځای کې معلومات بل ځای کې معلومات، چا دې تپوس یې کولي وي چې
زه وایم چې داسې کپړه وله وانهلم چې هغې د لاسه دې ته تکلیف ورسي او چېرته به اواز د هغې په اواز باندې نه اوچته و او عجیبه ده راځي د ده په تاریخ کې چې کله به دی د مور په خوا کې ناست و بل چا به ولیدو درېمګړي نو دی به داسې ناست و چې هغه درېمګړي به پې ګمان د مریض وکړو د بیمار به پې کوو مریض م لیدلی که څنګه داسې عجزه غونته کي غلی خبرې ډېرې نه کوي ګوره ته چې کله دغه څه ننوځي که نه بیټک ته د بیمار پکې ښه صفا پته لګي چې دا سړی څه دی بیمار غلی ناست شي داسې مړه وې دی چې به د مور سره ناست شو نو ګمان به پیدا کېدو چې دا څه دی دا بیمار دی او موږ خبره ذکر کړې وه قرآن کې راغلې ده الله وایي واخفض لهما جناح الذل من الرحم د هغوی په مخ کې به وزرې څه کړي هغه به کته ساتي وزرې کته ساتل هغه ته دي او دغه شان یو عالم تېر شوی د سعید بن عامر رحمه الله هغه وی زما یو ورور و هغه ټوله شپه تهجد وکړو به شپې ولاړو تهجد یې کول او وی زه لګیا وم د مور خپې مې چاپې کولې یو په څه کې لګیا دی تهجد کې بل مور خپې چاپې کوي او وی زما نه ده خوښه چې زما دا شپه دي د هغه په شپه بدله شي یعنې د هغه تهجد نه مور خپې چاپې کول غوره دي ولې اوس ما په دې پوه کوي دو عبادتونه خو دواړه شو دی ولې دا شپه د هغه سره نه بدله هغه هم امر د الله دی چې شپې لږ ودرېږئ الله ته دا هم امر دی او تهجد کې د الله رضا نشته صحیح جواب باندې نه ورځئ تاسو ټولې چې کومې خبرې کوئ زما په سر سترګو دا ټولې برابر دي غلطه به د دوی بیا د مرګ او ژوند پته نه لګي او د دې سړي د مرګ او ژوند پته لګي د کېدای شي دی به تهجد ولې شپې له ونه کړي عبادت دی نو تهجد کول څه دی اوس پرې راغلی دی جواب دی تهجد نفلی عبادت ته د مور پلار خدمت کول واجب دي تهجد څه دی نفلی عبادت ته که ته ونه کړې الله بې تا نه رانیسي او د مور پلار خدمت کول په تا واجب دي نو ځکه دی وایي چې زه د خپله شپه د هغه په شپې سره دا نه بدلوم الله اکبر دا یو مشهور عالم تیر شوی دی منصور ابن المعتمر دا ډېر غټ عالم او د وخت خلیفه دته ویلي وي ته به قاضي شي دته وي منصوره ته به څه شي قاضي شي خو ده نه منله نیکان خلک د دې نه ډېر ځان لرې ساتي ولې که کمې زیاتې وشي ټول ورځ جګړې دي مسلې دي یو شی د بل شي ډېر ګران کار دی والله دا بعض خلک وایي د علماو مزي دي دته څه ښکاري چې دا صرف په یو مزیداره کرسۍ ناسته ده او ایسي دی او ښه خوراکونه دي دومره لویه ذمهواري ده که نه زه درته په الله قسم وخورم چې که چېرته ما لیدلی وی که نه چې د پښتنو کې قرآن او حدیث بیانولو والا او حق دین بیانولو والا او د دوی خیرخوا ډېر وی ما په دې باندې دا ناسته خوښولی نه تاسو پته شتي ولې ځکه چې کله ما یو خبره قصدن عمدن غلطه وکړه که نه نو څومره خلکو ته چې زما دا غږ رسي ټول به الله زما نه تپوس کوي وړه خبره یو سړی راشي ما ته ما ښځې ته دا ووایي داسې مې داسې دا به طلاق یې که نه وایي زه ورته او طلاقه ده او که دا نه وي ښځه ورته یم طلاقه نه ده او که دا وي
میراث مسله راله زما دومره استاد دومره برخه رسي او که دومره نه رسي او داسې پسې ځه ځکه به نیکان خلک د سوال د جواب ورکولو نه د قضا او فیصلو نه ځان لرې ساتو نو منصور هم ځان د قضا نه لرې ساتو اوس دا که نن سبا که زمونږ دا دور چاته وایي ته به قاضي شي خوشحالي نه کله بېهوشه شوی دی هغه قاضي یو دغه منصبي لکه اوس د ریاض قاضي یا د مکې قاضي هغه عالم چې هغه په مکه کې د قاضیانو مشر دی دا معمولي منصب دی یو سړي ته وویل چې راشي اوس که موږ ته چا وایي ته به قاضي شي که تاسو څه څوک وایي بغیر د علمه پې ورځې خو چې اوس دغه کرسۍ باندې سړی کېږي چې دا قاضي څنګه کوي نو هغه ته ځان لرې کو او د ده مور ډېره بد اخلاقه وه د دې منصور مور ډېره بد اخلاقه وه او دا راته وویل کله ګورې د الله داسې امتحان شي په سړي چې مور پلار وله بد اخلاقه ورکړي نو بس بیا به حق نه اوس مسله لږه ښه سخته شوه حق به ادا کې او ګزاره به ورسره کې د دې بد اخلاقۍ د لاسه نو اوس ګور عجیبه څه چلو شو دا مور ډېره سخته وه او ډېره یې جبوره ښځه هم وه دی اوس ناست دی د ملګرو سره منصور ناست دی ملګرو سره ټول علما راغلي دي سوچ وکړه چې د حاکم وخت یو کس د قضا د منصب دپاره غوره کړی دی به څومره ګټه علي وي نو د ده خواته غټ غټ خلک راغلي دي او ناست بس د مور دې زړه ته دا خبر راغلی ده چې ده ته دا دغه وایي د وخت مشر چې د هغه نوم ابن هبیره او دی نه وایي هغه به چې د خلکو مخکې راووته منصور یې دا څه قیسه دي شروع کړې ده ابن هبیره وایي چې ته به قاضي او ته کله یو وایې کله بله وایې راوي د دې قیسې وایي چې ما منصور ته کتو چې دی به څه وایي وایي هغه دا سر دومره ټیټ کړی و چې دا ږیره په دې سینه او په دې غېږ کې لګېده او چې کله یې د مور دا ټوله قیسه ختمه کړه د خلکو په مخ کې بیا هغه ورته اخره کوي صحیح دی بلکل صحیح دی سبا نه به ځمه دا د مور پلار سره ښه کول دي دا ناس څوک دی ورسره خوا کې څوک دي مور د خلکو په مخ کې راوځي زمونږ چې ته پلار غریب په لاره کې د یو ملګري په مخ کې غوسه شي یو اسمان په سر رواني وي دا ګوره ما ته یې ووایي او ما ته یې داسې ووایي ما ته یې دغه دغه خو پرېږده بعض عار او شرم محسوسوي چې د ده دا پلار خلک د ده سره یو ځای ویني ولې وي موږ لږ تعلیم یافته یو زمونږ کپړې د کاټنې زمونږ سپلۍ تورې او خدای چې بوډا دی سپین ږیری دی پوخانی نو منصور وی سر نه دی اوچت کړی او دا سر یې دومره راکته کو عبدالله ابن عباس رضی الله عنهما نه خو ډېر نصیحتونه نقل دي یو د هغه نه دا خبر هم نقل ده چې یو کس قتل کړی یو کس ته وجلی شوی هغه راغی بیا ګرځېدو چې دا به څه کېږي او دا به څه کېږي نو هغه دا وی که مور یې ژوندی وی یا پلار یې ژوندی وی او ده ورسره ښه کړی وی دا ګناه ورته الله بخښله دې ته سوچ وکړې دا ګوره ډېره ګټه خبره ده ما ورته غواړو چې زموږ د ګناهونه الله وبخښي که نه که د چا مور پلار ژوندي نو د ګناهونو د بخښنې موږ سره یو غټه لاره شته د هغوی سره ښه کوه رب العالمین به ستا ګناهونه به بخښي ربیع ابن خثیم رحمه الله دا پوهانو علماو نیکانو کې تېر شوی هغه په دې مور پلار دومره مین و چې کله دا مور پلار دنیا نه لاړو که نه او په لاره به څه شی پروت و او ایمان موږ ته دا وایي اسلام کې دا ادب دی چې لاره کې تکلیف دی شی به لرې کې هسې بیا هغه زړې خبرې له راځو د درس په اوله کې ما تاسو ته څه ویلي چې څو پورې دې دین ته نه وي واپس شوي که نه داسې دین او مذهب دې لیدلی دی تا ته دا وایي چې په لاره کې یو غنه پرته یو شیشه پرته چاړه پرته کاڼی پوره سیټ ته
چې په دې موږ عمل وکړو په دې دین څنګه معاشره وي نو دې به د دې لارې نه به چې شی به چې پروت و تکلیف به ورکوو که نه دا به یې اوچته و او بیا به یې چې وي دا د پلار دپاره دا د مور دپاره یعنې دې کې به هم د ثواب نیت د څه د چا دپاره و هغه د پلار دپاره او مور دپاره علي ابن الحسن د حسن رضی الله عنه زوی علي او د علي بن ابي طالب نوسې هغه به د مور پلار سره یو ځای خوراک نه کوو چا ورته وویل څه د مور پلار سره یو ځای خوراک نه کوې ته خو نیک عمله سړی وایي وکړم خوراک خو بیا مې زړه ته یو سوچ راشي هغه سوچ دا دی چې که زه یو پوټی یو شی راوالم یو نوڼۍ جوړه کړم او د دوی په هغه ځي نظري او زه پې مخکې شم نو دا ماته مناسب نه ښکاري چې دا مو تاته ډېره عجیبه ښکاري لکه اوس ته د پلار سره ناست یې او لوښي کې غوښه پرته ده او د پلار په یو ټوکړه باندې نظر دی او هغه ته راوړی دې کې څه ګناه شته نشته ګناه ده الله خو تا نه رانیسي ځکه ته خو د هغه د زړه نه یې خبره وګوره دې دیندارۍ ته دې دا مناسب نه ګڼي چې د پلار په یو شي نظر شي او د مور په یو شي نظر شي هغه ته زه راواله ښه پلار به تاته ووایي چې زما په دې نظر مور به تاته دا ووایي هغو خو د بدن نه غوښه پرې کوي تا نظر کوي خو ته به ورسره هم کې چېرې کیدی شي دوی دا دې ته ضرورت و کیدی شي دوی دې ته ضرورت ځکه دا نصیحت یاد کوي ایاس ابن معاویه دا هم په سلفو کې یو کس تېر شوی کله چې د مور مړه شو نو ډېرې ژړل نو چا ورته ولې ژاړې هغه ورته وویل کان لي بابان مفتوحان الى الجنه ما له الله د جنت طرف ته دوه دروازې راکړې دوه دروازې کولاوي نن پکې یو دروازه بنده شو دا جنت ته ننوتو دروازې او څه خوش قسمت و به موږ کې چې هغه ته به دواړه دروازې کولاوي بیا په هغه پسې هغه یو دی چې یو دروازه ورته کولاوي او چا سره یو هم نشته